ته د رسیدو لپاره د حکمتيار وړاندیز د حزب اسلامي مشر وای د جګړې د پای ته رسیدو لپاره دی اوسنۍ حکومت ایواز او بهرنیان دی ووزی حکومت تعویض شوت کې توانمندی اداري کشور را داشته باشد او بر همه اطراف قابل قبول بود. لا ترکمنستان سره د ستراتیژیک مشارکت تړون لاسلیک کیدل ولس مشر غنی وای هی وادونه دی د ترهګرۍ ضد ګډې مبارزې ته مخه کړي. و استراتیجی ضد تروریسم ملل متحد اساسات قبول شده بین المللی است. او پاکستان د پولو د امنیت په خوندیتوب کې ناغېړي کوي. د ایران د پارلمان غړي وای پاکستان سره د پولو وتړل شي. دا سلام په وړاندې کول سره د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. اوس هم پوره خبرونه. ګلبدین حکمتیار وایي اوسنی حکومت د یوز شي او بهرني ځواکونه د افغانستان څخه ووزي. د حزب اسلامي مشر د دلوي د شپږویشتمې او هود درېمې په مناسبت جوړې شوې غونډې ته د خبرو پر مهال ویل چې په افغانستان کې د جګړې اساسي علتونه په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو حضور او د ملي وحدت اوسنی حکومت دی چې سولې ته د رسیدو لپاره باید په دې دوه مسایلو غور وشي. حکمتیار وایي د سولې لپاره دې د مشورتي لوی جرګې او مشورتي بورډ پر ځای یو باصلاحیته او مقتدره مرجع ایجاد شي څو د سولې او جنګ په تړاو تصمیم ونیسي. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار له افغانستان څخه د پخواني شوروي اتحاد لښکرو د وتلو او د کابل ښار د خلکو قیام په مناسبت جوړې شوې غونډه کې د نورو مسایلو ترڅنګ پر سولې او جګړې هم خبرې وکړې. ګلبدین حکمتیار په افغانستان کې د روانې جګړې اساسي علت د بهرنیو ځواکونو حضور او د ملي وحدت اوسنۍ حکومت بولي. حکمتیار وایي چې بهرني ځواکونه د یو مشخص مهالویش د مخې له افغانستان څخه بهر شي او د ملي وحدت اوسنۍ حکومت د پر داسې و جوړښت عوض شي چې د افغانستان د اوسنۍ وضعیت د اداره کولو توان ولري. زمامدارا، احزاب سیاسي، نیروهای مخالف مصالح دولت، شخصیتهای تاثیر گذار، اینا همه باید در دو جهت فکر کنند. یک، نیروهای خارجی باید طبق تقسیم الاوقات معقول، عملی، قابل قبول بر همه اطراف توافق کنند. این نظام فعلی که باعث ادامه جنگ است، از اداره کشور عاجز، از تامین ثبات و امنیت ناتوان، این حکومت باید به یک حکومت تعویض شود که توانمندی اداری کشور را داشته باشد و برای همه اطراف قابل قبول باشد. د حزب اسلامي مشر وایي چې په افغانستان کې د بهرنۍ ځواکونو حضور او د ملي وحدت حکومت سیاستونو سیمهیز او نړیوال حساسیتونه راپارولی دي. نوموړی وایي افغانستان داسې یو بې طرفه حکومت ته ضرورت لري چې په هیڅ ستر قدرت پورې تړلی نه وي. بله، برای مدت کوتاهی کشورهای همسایه هم ناتو رو کمک کرد و حتی کشورهای رقیب امریکا در منطقه و جهان هم، روسیه، چین، هند و دیگران، حضور امریکا را در افغانستان پذیرفت. اما امروز می‌بینیم که اونا هم عکس العمل نشان می‌دهند و حضور نیروهای امریکایی را و حکومت دست نشاندهشان را در افغانستان باعث ادامه جنگ می‌خواهند. ما به یک حکومت بی‌طرف ضرورت داریم که به هیچ کشور بزرگ دنیا وابسته نباشد. سیاست متوازن در مورد همه کشورها داشته باشد. در رابطه با هند و پاکستان هم سیاست متعادل متوازن، در مورد ایران و کشورهای عربی هم، در رابطه با امریکا، چین، روسیه و هند هم.
بل پلو په داس حال کې چې ملي وحدت حکومت د سولې په تړاو د مشورتي لوی جرګې جوړېدو ته چمتووالی نیولی او له دې کار څخه په پراخه کچه هرکلی شوی. د حزب اسلامي مشروایي د مشورتي بورد او لوی جرګې جوړېدل ستونزه نه واروي او په کار ده چې د سولې او جنګ په تړاو د تصمیم نیونې یوه مقتدره مرجع رامنځته شي. دولت باید د رابطه به مسئله مهم ملی، مسئله صلح، بی تن بدهد که مرجع مقتدر نیرومند با صلاحیت که در رابطه با صلح و جنگ صلاحیت تصمیم نهایی را داشته باشد. با تأسیس یک مرجع مقتدر و با صلاحیت در رابطه با جنگ و صلح توافق کند. بردهای مشورتی مشکل ما را حل نمی کند. لوی جرگه های مشورتی نه تنها مشکل حل نمی کند بلکه بر مشکلات می افزاید. ده حزب اسلامی مشر چراتونکو ولسمشریزو تاکنو ته نوماند هم دی وای په انتخاباتي کمیسیونونو کې د حکومت د مداخلو لامل پر دغو نهادونو د خلکو باور کم شوی او راتلونکي کمیسیون باید د ټولو په خواخه ایجاد شي. حکمتیار د خپلو خبرو په پای کې پر وسلوالو طالبانو غږ وکړ چې بین الافغاني مذاکراتو ته حاضر شي او اوږدمهاله اور بند وکړي. دا چارو شنونکي وای امریکا د خپلو ګټو لپاره غواړي په افغانستان کې روانه جګړه وغځوي. شنونکي د امریکا د مرکزی قومندانې مشر جنرال اوټل د وروستۍ څرګندونو په تړاو چې داعش په افغانستان کې په یو قوت د بدلیدو په حال کې دی وایي اوس چې د سولې خبرې روانې دي داعش جنګیالي په منتظره حالت کې ساتل شوي او له جګړې نه د طالبانو تر راګرځېدو وروسته به دغه ډله د خپلو سترو ملاتړو په واسطه بیرته راژوندی شي. وسلوالو طالبانو د یوې اعلامې په خپرولو سره ویلي چې د داعش ډلې دا ډول پړسول او بیا په تبلیغاتي برخه کې استفاده ترې کول د امریکایي جنرالانو دنده ده او په دې سره غواړي افغانستان کې د خپل حضور اوږدېدو ته زمینه مساعده کړي. په افغانستان کې د داعش جنګیالیو د حضور او د دې ډلې لورې متحدو ایالاتونو ته د پیښیدونکي خطر په تړاو د امریکایي جنرال جوزف اوټل څرګندونې له جدي غبرګونونو سره مخ شوي دي. د چارو شنونکي وایي اوسمهال چې د طالب استازو او امریکایي هیات ترمنځ د سولې مذاکرات روان دي د داعش ډلې فعالیتونه هم تر پخوا محدود شوي او داسې ښکاري چې داعش اوس په یو منتظره حالت کې ساتل شوی دی. شنونکي وایي د امریکا د مرکزي قومندانۍ مشر جنرال جوزف اوټل له وروستیو او تازه څرګندونو ښکاري چې ښایي د سولې له خبرو وروسته چې وسلوال طالبان د جګړې له ډګره راستنیږي داعش ډله په افغانستان او سیمه کې د امریکا د پوځي حضور لپاره نوې پلمه وګرځي. قدرت های بزرگ دشمن فرضی خلق میکنن و بر ادامه حضور خود و بر ادامه اشغال خود این دشمن های فرضی را بزرگ میسازن و با واقعیت های عینی جامعه افغانستان این پیش بینی ها سازگار نیست. در امریکایان و سرگردنوان در امریکایی جنرالان و سرگردنوان دما نداری چه امریکایان خپل قواوی نباسی او د سولې خبرې چې دي زما په اند ګمان باندې چې پاکستان غواړي کوم فشار سیاسي او اقتصادي فشار چې پاکستان باندې د طالبانو او د توریزم په حساب باندې ایجاد شوی وو په دغه جرابسو کې په دغه سولې او د سولې په خبرو باندې غواړي چې په ځان باندې کم کړي. افغان حکومت سره لدی چې ولسمشر غنی د داعش ډلې د خاتمې اعلان کړی د اوټل پر څرګندونو غبرګون نه دی ښودلی خو وسلوالو طالبانو د یوې اعلامې په خپرولو سره ویلي چې متحده ایالتونه د خپلو ګټو او سترو اهدافو ته د رسیدو په خاطر جګړه اوږدوي. طالبان وایي د داعش ډلې دا ډول پړسول او بیا په تبلیغاتي برخه کې د استفادې ترې کول د اکثرو امریکایي جنرالانو دنده ده او په دې سره غواړي افغانستان که در خپل حضور اوږدېدو تا زمینه مساعده کړي. داعشی ها را در شمال افغانستان خود هلیکوپترهای امریکایی نجات داد و اونا را بردن آل فیلن اونا دشیندن دستن برشان قرارگاه ساختن. همچنین عمله دیگری که نیروهای امریکایی کردن در ولایت بادغیس و در او عمله اینا
42 داعشی را از زندان طالبان نجات دادن که کس نمی‌فهمه کنه کجا هستن، و تمامشون هم البته داعشی های خارجی بودن. در رابطه با ایغورها هم همین قسم، تعدادی از ایغورها که داعشی هستن اونا به جای نامعلوم انتقال داده شدن توسط امریکایی‌ها. پس امریکایی‌ها خودشان یک پروژه را به نام داعش در افغانستان برای انداختن، و به این بهانه میخوان بگوین که اگر بعد از خروج ما در افغانستان هر واقعی اتفاق افتاد این مربوط به ما نیست، در حالی که این پروژه را خود اینا به پیش میبرن. په افغانستان کې پرې وقوت داعش د بدلیدو او متحدو ایالاتونو تتری د متوجه خطر په تړاو د امریکایي چارواکو پر څرګندونو خبرګونونه داسې محل دي چې افغان او امریکایي چارواکو له دې مخکې په وار وار په افغانستان کې د داعش جنگیالیو د ځپل کېدو خبرې کړې دي. په تاجکستان کې د روسیې سفیر وایي د افغانستان په شمال کې 3000 داعش جنگیالی حضور لري. نوموړي په دوشنبه کې وې ناست ته د خبرو پر مهال ویلي چې دوی ته د رسیدلو اطلاعاتو له مخې د افغانستان په شمال کې له 2.5 تر 3000 داعش جنگیالی حضور لري، خو د تاجکستان د سرحدي ځواکونو د موجودیت له امله پوله امن ده. ایګور فرولوف وایي چې د دغو داعشیانو یوه ستره برخه هغه جنگیالی دي چې په سوریه کې جنګېدلي او اوس افغانستان ته راغلي دي. نوموړی وایي چې له دې تهدید سره د مبارزې لپاره باید ټول چمتووالی ونیول شي. ولسمشر غنی وایي تروریزم یو سیمه ایز او نړیوال خطر دی او پر وړاندې باید ګډه مبارزه وشي. اشرف غنی د ترکمنستان له ولسمشر د ستراتیژیک مشارکت په برخه کې د یو تړون تر لاسلیک کېدو وروسته د خبرو پر مهال ویل چې تروریزم د افغانستان په شمول ټوله سیمه او نړۍ ګواښي او باید پر ضد جدي اقدام وشي. ولسمشر وایي چې دولتونه باید د ترهګرۍ د نهادونو پر ضد مبارزه وکړي او د هغوی له ملاتړه لاس واخلي. بسم الله الرحمن الرحیم. ولسمشر غنی ترکمنستان ته د سفر پر مهال د دغه هیواد له ولسمشر سره د ستراتیژیک مشارکت معاهده لاسلیک کړه. ولسمشر غنی د دې معاهدې تر لاسلیک وروسته د خبرو پر مهال ویل چې اقتصادي همکاري ورهاخوا توریزم د افغانستان په شمول د سیمې او نړۍ هیوادونو لپاره ستر خطر دی او د دې پدیدې پر ضد باید ګډه همکاري رامنځته شي. نقطه کلیدی ما ایس که امروز توریزم دهشتگری یا خطر بر منطقه و دنیاست و ما بدیل تروریسم در مناسبات افغانستان و ترکمنستان به دنیا ارائه کردیم. منطقه باید انتخاب کنه که همکاری، هم نوایی، هم آهنگی به مراتب مفیدتر از تا جنگ، مجادله و عدم همکاری. محمد اشرف غنی وایي چې د تروریزم خلاف د ګډې هڅې او همکاری زیات شي او دولتونه د دې پدیدې د مخنیوي معنی شي. ولسمشر وایي چې له تروریزم څخه ملاتړ د ټولو اصولو خلاف کار دی. دولت ها باید مانع نهادهای توریستی شوند، باید در مقابل از اینا موقف مشترک بگیرند، نه ای که حامی و پناه دهندگیشان باشه. ای یک اصل قبول شده بین ملی است و در این چارچوب انشالله تعالی تمام منطقه به نتیجه مثبت رسیده میتونه. ولسمشر غنی د خبرو پر مهال ویل چې افغانستان له کلونو راهیسې جنګونه زیانمن کړی او اوس د سیمه ییزې مثبتې همکارۍ پر محور بدل شوی. ولسمشر وایي چې د لاجورد لار د ګډون کوونکو هیوادونو ترمنځ د نیکو مناسباتو نمونه ده. عمر زاخلوال وایي سوله تر څوکۍ حکومت او شخصی منافو لوړه ده. په اسلام آباد کې د افغانستان پخوانی سفیر او د حکومت یو شمیر پخوانیو چارواکو د سولې اړوندې وی غونډې ته د خبرو پر مهال ویل چې د سولې تر مذاکراتو مخکې دی د سرو کرخو په تړاو خبرې نه کیږي او په دې تړاو دی له احساساتي څرګندونو ډډه وشي. په ورته وخت د بهرنیو چارو وزارت پخوانی سیاسي معین جاوید لودین وایي د افغانستان روانه کشاله منطقوي آباد هم لري او د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته هم ښایي ځینې ستونزې موجودې وي.
د افغانستان د خلکو ټولنې په دې ځای کې د حکومت یو شمېر پخوانیو چارواکو په حضور سره د سولې اړوند غونډه رابللې ده. په اسلام آباد کې د افغانستان پخوانی سفیر عمر زاخلوال وایي چې د سولې هڅو ته باید تر واک څوکۍ او شخصي منافعو لوړ نظر وشي. د نوموړي په وینا د سولې تر خبرو مخکې د سرو کرښو اعلانول د نتیجې وړ نه دی او دواړه خواوې باید د سولې خبرو ته حاضر او د خپلو ستونزو او غوښتنو په تړاو یو بل ته قناعت ورکړي. سوله پورته د هر څه وګړي، سوله پورته د حکومت نه ده، د نظام نه نه، د حکومت نه. سوله پورته د شخص نه ده، سوله پورته د شخص چوکۍ نه ده، او د هر نورو تنظیمي او شخصي غوښتنو څخه ده. سوله یو ملي غوښتنه ده، د ټولو خلکو غوښتنه ده. او هغه څه صلحه چې لکه مخکې چې مې ویلي چې پایداره اوسي، سراسري اوسي. یو بل تریخ واقعه چې باید موږ ورته ټول تسلیم کړو چې د افغانستان قضیه یوازې افغاني بود نه لري، بلکې متاسفانه منطقوي او بینالمللي بود هم لري. او زموږ د مذاکرې او زموږ د مساولې د الفاظ او د کلماتو په ارتباط باندې باید بهرنیان هم په اعتماد کې اخیستل شوي وای، د هغو سره مشوره شوي وای. هغوی باید د هر پاراګراف او د هر کلمې او د هر پسوند او پیشوند سره باید موافق وای. په ورته مهال د بهرنیو چارو وزارت په خوانی سیاسي موین جاوید لودین وایي چې د افغانستان روانه جګړه منطقوي باد هم لري او د بهرنیانو تر وتلو وروسته باید د ستونزې ته هم رسیدګي وشي. نوموړی وایي د سولې تر خبرو وروسته باید له یو شمېر هیوادونو ضمانتونه هم واخیستل شي. بدون همکاري کشورهای منطقه مرخمه کې گفتم و بدون از اینکه اونا عملا در این نقش داشته باشن، این متاسفانه که پیروز نخواهد شد. عملا اگر پاکستان امیاله با امریکا همکاری نکنه، فکر کنم که حتی شاید ملاقاتایشان با نماینده های طالبا میسر نباشه. ایلو چی بسا که باز به نتیجه برسد. لدې سره د ولس جرګې او شمیر پخوانی غړي وایي چې وسلوال مخالفان د ښځو حقونو ته هومره متحد نه دي او د سولې په خبرو کې باید د ښځو حقونه او دیموکراسي په برخه کې لاسته راوړنې حفظ شي. امروز کسانی هستن دوباره ما را به طرف استراب میبرن، دوباره به ما بد و بدترین میتن، به ما به بد نشان میتن و ما را میگن که یگانه گزینیتان یگانه ها هستن. دیموکراسی یگانه ها نیست، دیموکراسی جمع هست. دموکراسی تنها اکثریت نیست، دموکراسی ارزش هایش است. و غیر از اون میتونه که اکثریت ها خیلی نفرای یعنی ناانصافی باشند. د سولې په تړاو د حکومت د پخوانیو چارواکو دغه څرګندونې داسې مهال دي چې د سولې عالي شورا د درلنچا رئیس وویل چې په راتلونکو څو میاشتو کې به له وسلوالو طالبانو سره د سولې مستقیم مذاکرات هم پیل شي. دا حکومت اجرایی رئیس وی د پوهنې په برخه کې د پرمختګونو ترڅنګ ستونزې هم شته. عبدالله چې د پوهنې وزارت په یوه غونډه کې خبرې کولې وایي په دې وروستیو کې د زده کړو په برخه کې لاسته راوړنې شته، خو په خبره لا هم په دې برخه کې ستونزې په خپل ځای دي. په ورته وخت کې د پوهنې وزارت سرپرست وایي د پوهنې په برخه کې له جدي ستونزو سره مخ دي، خو د حل لپاره کار روان دی. په افغانستان کې د زده کړو پر وړاندې لا هم ستونزې پر خپل ځای دي، خو په دې وروستیو کې د مسلکي ښوونکو کموالی یوه داسې ستونزه ده چې د پوهنې او زده کړې پر څرنګوالي یې اغېز کړی. د حکومت اجرایي رئیس چې د پوهنې وزارت په یوه غونډه کې خبرې کولې وویل په دې وروستیو کې د زده کړو په برخه کې لاسته راوړنې د ستایلو دي، خو په دې برخه کې ډېرې ستونزې هم موجودې دي. ستونزه در زمینه تعلیم و تربیه افعال کشور کم نیست. از سالهایی از نقطه صفری که ما آغاز کردیم و تا جایی که امروز رسیدیم به ما اندازه چالش ها هم در عرصه بزرگ است. په ورته وخت کې د پوهنې وزارت چارواکی په دغه وزارت کې ستونزې مني، خو وایي چې په ډیرو برخو کې لاسته راوړنې هم لري. مسؤولان وایي د زده کړو په برخه کې له جدي ستونزو سره مخ دي، خو د نړیوالو مرستو له لارې به د دې ستونزو د حل لپاره هڅې وکړي. ما به تعهد داخلی
داخلی و حمایت بین المللی باور پیدا کردیم و تلاش کردیم تا حد اقل این دو تا با همدیگر یک جا شوه و حد اقل این مشکل بسیار جدی آموزشی در افغانستان حل شوه. د حکومت اجرایی رئیس عبدالله عبدالله په پوهنې وزارت کې د ستونزو خبره داسې مهال کوي چې لا هم د هیواد په بیلابیل ولایتونو او لرو پرتو سیمو کې ډیری ماشومان زده کړو ته لاسرسی نه لري. سګنې واورې ته د خوشبینۍ ترڅنګ د واورې پر لپسې اورېدو د کابل ښار د یو شمېر اوسېدونکو ژوند تریخ کړی. امین الله چې د پولیسو پخوانی افسر دی وایي څوارلس میاشتې کېږي دنده نه لري او اوس چې په یوه کرایي خونه کې له خپلې کورنۍ سره ژوند کوي وروستیو واورو او روغتونو یې ژوند ورتریخ کړی دی. هغه وایي چې د کار نشتوالي له امله یې ماشومانو د ژمي شپې ورځې په سړه هوا کې تیرې کړې دي. خو د کابل ښار یو شمېر نور اوسېدونکي وروستیو واورو ته خوشبینه دي او وایي چې سږنۍ واورې به د راتلونکي وچکالیو مخه ونیسي. په کابل او د افغانستان په یو شمېر نورو ولایتونو کې وروستیو واورو د خلکو لپاره هیلې پیدا کړې او سګنې واورې په نیک پال نیسي. خو وروستیو واورو په کابل کې د ډیرو هغو کورنیو ژوند ورتریخ کړی چې د خوړو او سرپناه لپاره څه نه لري. امین الله چې د پولیسو پخوانی افسر دی له خپلو وړو ماشومانو سره یې د ژمي سړې شپې او ورځې په دې کرایي اتاق کې تیرې کړې دي. دی وایي څوارلس میاشتې کېږي چې دنده نه لري او د خپلو ماشومانو لپاره د خوړو او سرپناه برابرولو څه نه لري. قبلا خوب یک ذره هوا خوب بود، آفتابی بود، همین تفلات دست پایش واز بود، ولی با آمدن این برف مشکلات ما بیخی دیگه اضافه شد. چرا شما خودتان به نظرتان میبینید که وسایل گرم کننده چیزی ما نداریم از قبیل بخاری چوبی یا بخاری برقی یا مثلا صندلی کتامو وسایلش نیست لیاف و گپا دیگه. بنان مشکلات ما با آمدن این برف بیخی زیاد شد، دوچند شده. دو امین الله کوچنه ماشوم هم د خپل ژوند تاریخ حقیقت بیانوي او وایي چې د ژمي شپې ورځې پرې په سختۍ تیریږي. د امین الله کورنۍ له حکومت څخه د مرستې غوښتنه کوي. بخاري نداریم، پیسې نداریم، بخاري بخریم، د یوې چرګۍ یک تا بخاري بخریم، خونه ما یخه. بل پلو په کابل ولایتونو کې وروستیو روغتونو ته خوشبینۍ هم ډیرې شوي. ډیر نور ماشومان بیا دغو واورو ته د خوښیو په څرګندولو سره سګنې واورې په نیک پال نیسي. که آمادی می‌آیم بیایم می‌شه، اگر می‌رفتی خدا را زیاد شد باز. په کابل او زین نور ولایتونو کې سکال د واورو ورښتونه داسې مهال دي چې تیر کلونه په کابل کې د واورې نه ورېدو له امله ډېری سیمې د سختې وچکالۍ شاهدې وې. سګنۍ واورو ته له خوشبینیو سره سره کابل میشتې ګڼې کورنۍ دغه واورو زیانمن کړې دي. دغه کورنۍ وایي چې له ګڼو ستونزو سره مخ دي او د حکومت هیڅ لازمه مرسته ورسره نه کیږي. دوی وایي چې حکومت دې په دغه برخه کې له دوی سره لازمې مرستې وکړي. محمد وسیم وصال، کابل نیوز، کابل. د فبروري 20مه په مورنۍ ژبې د زده کړې له نړیوالې ورځې سره برابره ده. د کلتوري ټولنو ګډې جرګې چې د مورنۍ ژبې نړیواله نمانځغونډه یې جوړه کړې په رسمیاتو، سوداګرۍ، رسنیو او د زده کړو مرکزونو کې د پښتو ژبې په کمرنګۍ اندېښنه وښوده. خو په وینا یې چې پښتو د 70 میلیونو وګړو ژبه ده او د ورک کېدو ویره یې نشته. په دې غونډه کې یو شمېر افغان لیکوالان او د پوهنتون استادان وایي چې د پښتو ژبې د ودې په یو ماستر پلان کار کوي چې له مخې به یې پښتانه وکولی شي په منظم ډول پښتو ژبې ته وده ورکړي. یوشتم د فبروري په ټوله نړۍ کې د مورنۍ ژبې په توګه لمانځل کیږي. دا ورځ یونسکو په 1999 کال کې د نړیوالو ورځو په توګه په رسمي ډول اعلان کړه. دلته د مورنۍ ژبې نړیواله ورځ په داسې مهال لمانځل کیږي چې لا هم د هیواد په بیلابیلو برخو کې زده کوونکي په مورنۍ ژبه زده کړو ته لاسرسی نه لري.
پښتو ژبه ډېر ښه موقف کې ده، ډېر زیات نفوس لري، اما د کاروبار په برخه کې، د تعلیم په برخه کې، د رسمیاتو په برخه کې، د علمي چارو په برخه کې له بده مرغه پښتو ژبې ته کومه توجه شوې ده، دا په نشت شمېر ده. نو دغه دپاره که موږ غواړو چې د خپل نفوس په تناسب باندې پښتو ژبه وکارولی شي، نو موږ ډېره ضرور ده چې د تعلیم نه پیل کړو. یوه مجموعي زیرمه هغه ده چې موږ د پښتو ژبې د ودې ماسټر پلان باید جوړ کړو. دغه دپاره موږ کار شروع کړی، نو هغه یو کال شپږ میاشتې نه زیات دغسې موده کې دا باید ترتیب شي، ټول هغه کارونه چې مخکې شوي دي او څه باید وشي په لسو کلونو کې. بهرنۍ خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. بیا هم ښه راغلاست. د ایران پارلمان کې د زاهدان استازي حسین علي شهریاري له خپل حکومت وغوښتل چې له پاکستان سره پوله وتړي. هغه په سیستان بلوچستان ولایت کې پر سپاه پاسداران ځواکونو د تېرې اونۍ برید ته په اشارې سره ویلي چې پاکستان د پولو د امنیت ټینګښت لپاره خپل مسؤلیتونه نه پر ځای کوي، نو خادا ده چې پوله وتړل شي. د موټر بم په دغه خونړي برید کې د سپاه پاسداران ځواکونو سرتیر ووژل شول. د برید مسؤلیت د جیش العدل په نوم ډلې په غاړه اخیستی، خو د ایران پاسداران ځواکونه وایي بریدګر د حافظ محمد علي په نوم پاکستانی وګړی و او دوه ملګري نیول شوي هم دي. د بنگلادیش د پلازمینې ډاکې په زاړه ښار کې اور لګیدنې اتیا کسان ووژل. دا اور په استوګنیزو بلاکونو کې لګیدلی او لسګونه کسان یې ټپیان کړي هم دي. چارواکو ویلي د پیښې د قربانیانو شمیر ښایي نور هم لوړ شي، ځکه اور تر اوسه په بشپړ ډول نه دی کنټرول شوی او د ګڼو ټپیانو وضعیت هم نازک دی. بنګلادیش د احتیاطي تدابیر د کمښت او د قوانینو د نه عملي کېدو له کبله ډېر وخت د داسې مرګونو پیښو شاهد وي. په 2012 کال ډاکا کې د ټوکرو په یوې فابریکه کې اورلګیدو 112 کسان ووژل او یو کال وروسته د یوې بلې فابریکې د څوپړیزې ودانۍ د نړېدو پیښه کې 1200 کارګرانو خپل ژوند له لاسه ورکړ. د امریکا ولسمشر د هدا مسنا په نوم یوې ښځې ته چې په سوریه کې د داعش له وسلوالو سره یو ځای شوې وه امریکا ته د ستنېدو اجازه ورنکړه. څلېرش کلنه مسنا چې پلار یې یمنی دی خو خپله د امریکا په نیوجرسي کې زیږېدلې په 2014 کال کې له داعش سره یو ځای شوه. مسنا که څه هم سوریې ته په امریکایي پاسپورت للی، خو ډونالډ ټرمپ اوس پر خپل ټویټر لیکلی چې هغه د امریکا تابعیت نه لري او بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو ته یې لارښوونه کړې چې د ورګرځېدو اجازه ورنکړي. د جلۍ سوریې ته په تګ او داعش سره په یو ځای کېدو پښیماني ښودلې ده. د امریکا ولسمشر په داسې حال کې امریکا ته د دیجلې د ګرځېدو مخه نیولې چې روانونه یې له اروپایي هیوادونو د داعش دغو اتو سو غړو د ورستنولو جدي غوښتنه وکړه چې د دغو هیوادونو تابعیت لري. او وروستی خبر دا چې د امریکا ولسمشر وایي په شمالي کوریا لګیدلې بندیزونه تر هغو نه نرموي چې له مقابل لوري له اټومي وسلو څخه د بې وسلې کېدو لپاره محسوس ګامونه ونه ګوري. هغه دا څرګندونې سپینې ماڼۍ کې خبریالانو سره لیدنه کې کړې دي. ټرمپ هیله ښودله چې د شمالي کوریا له مشر کیم جونګ اون سره به د راتلونکې اونۍ دویمه مخامخ ناسته ګټوره وي. ټاکل شوی دواړه مشران د زل د فبروري په 8مه او 23مه د ویتنام پلازمینه هانوی کې وګوري. په ورته وخت کې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د شمالي کوریا ځینو چارواکو ته چې نمونه د بندیزونو په لست کې دي اجازه ورکړې چې له کیم جونګ اون سره ویتنام ته ولاړ شي. ګران لیدونکو د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مومننه، تربیه مو علامه شه.